سلام د شمشاد نړیوال ټلویزیون لیدونکو خدای دې وکړي روغ جوړ خوشاله وسی او منګه دا خبرونه لکه بلا دې واخلم تر پای پورې وګورئ دغه څه کوم سړی بیچاره تکت کورور وای په ډیر زخمی حالات کې وای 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 باندې روان ده بیچاره راغله ډاکټر ته سر نه چوینې روان دي ډاکټر ته رجو خیرت ده والا کولی وای ډاکټر صاحب پښتنه مکه وای خبره سره زاړي ډیر حالات خراب ده وای ډاکټر صاحب دا سیده په سیده مې خزه په ګول وشته په سر باندې هغه ویل نو لیوانه ته څومره خوش قسمت ای خزه په سر باندې په ګول وشته له الله کله ولا ای زه ډاکټر مې پیسې ولا کته سمیر من ولرم سب قسمت ای سړی او چې دا دې او وای ډاکټر نو خدای دا څنګه ګول خدای دې غرکا دا په ګول باندې دا سر څنګه ماڅوي دا خو په کمر دوه پړقه ده دا سر دی سړی پړنګ په سړی شوی ته نه خو ګول نو کر ګلدان په کې په ګلدان دغه سه دوستانو وای کوم کور ته غل راغلی ول مکمل ټول سامان ته تړلې او بس وروره د خزه خاون دلته وړه کی فرش باندې پروت او خوريږي خر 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 او مکمل سامان غلو وړه وروره چې د خزه سبي پاسيږي چې ګوري کور کې چه نشته ده راغله سړی خودلې وای سړی ادا چېګه ده چې څو خدای دې ځواني مرکا دا سامان چې شو اے عجیب خبره کې ودنه دې لیوانی خو غلو به وړل ټول کنه در در مش به واورې دو اغه ول خاخ لو به وړه خزی ویلی وایو ول خدا فرش څنګه پر خدا ته چې په بروتي سړی په بریتون لاس کس کړي هلی ونه دی باندې خصمه راي پروتو کنه دغه سی وروره وایو دونه شیان بیچارهګان ناس او بل ته وای لالا ویل ها و یارا د شپې می ډیر خراب خوب لید خو ما مال ډیر خطر شو وای څنګه و یارا کنه دا تیاری کی چې کینا سیدم درسی پښتنه مې وکړه چې دا ما د ویزه د کوم دي دا ویل د فرانسې سیده فرانسې ته راوړم ګرځېدم په خوب کې یاره داسې چکر مې ووهلې چې زه درته وایم دې بلې شی ویل یاره تا خوب خو خدای غږ کې خو ما هم شپې ډېر خوشحاله خوب لیدلی یاره شپې مې د کترینا کیف سره واده وم داسې کش کې روان یم لاس په لاس دغسې ورسره جوړه روان یم دې بلې شی ورته ویل یاره ګوره ډېر ناځوان یې دا ملګرتوب دی ته نه وای ګورئ دا واده وو او تا خدای زه دې پکې ونه غوښتم هغه بلې شی ورته ویل عجیبه خبره کېلې من ما دومره ولټولې ولټولې نه ولې تو فرانسې ته تللې وې وایي وړکی ماشوم بیچاره دغسې مکتب ته ناوخته راته بیچاره وایي هره ورځ به روان خو دا نن ډېر ناوخته سوی پی مالې ورته ویل چې والکه ولې ناوخته راغلی هغه ویل استاذه ناوخته نه راتلم خو مور او پلار مې کور کې جنګ ولغې په خاطر ناوخته راغلم استاد ویل ولې تا د جنگ سره سو ته به سیده خپل مکتب ته راتلې وای استاد راتلم خو راتلی نه شم ولې راتلی نه شو استاد ورته ویلې استاد یو چپلک مې د مور سره یو مې د دادا سره یو بلې ډاره وې دغسې یو ساده بیچاره لکه ما غوندې سړی وروره کلیوال ته خارج ته خارج ته ته بیچاره مور ورته ویلې چې وایي زه ګوره چې خارج کې مسافري ډېره سخته ده مزدوري به وکړي او داسې داسې خو بیا ورته بیچاره ته وایي کوم دېګه مستی مو تور کړی و دان ځان سره زوی 20 سال ته به وخري لار کې دی ول ودی په دې چې غو نه بچي دا چې و ځان سره 20 ولی خو ورور سره حرکت کړي به شر راغلی دا کله چې میدان ته کته شوی د په خارج کې چې کته شوی ورور په دې وخت کې وای دغه دیګې جو تسلس کړي دانی ولا هغه صورت وي مایکروسکوپ مایکروسکوپ تر چې دا ماینه کړی دی نو په دې مستو کې 15000 رقم میکروب راوته 15000 رقم میکروب ته ورور سره بیچاره فکس 15 کال بندي شوی دا بیزه کاله باچ سړی خوشحال شو او خوش شو دانی والا بیرته بیا خوشحال دی شکر خدای پاکه چې دی لانجی او دی غم نه خلاص شم یا الله شکر یا الله شکر عملګری ویل سمره لیوانی خبره کې لیوانی بیزه کاله دې بند تیر کوم شکر نو باسی دې لیوانی بچی جی به خبره کې وای ولی و یادی میرا ته پنیر راکو خدای چا غم نه دراوړ کې خدای راسی مکمل په دار زړول لاړ بشو یو لنډه دمه واخلو بیرته راګرځي موږ سره پاتې دوستانو بیا خره غلاست دا څه کوي دوستانو یو قمقل لګر چې قمقل غوندې او خیر قدس قمقل نو خلک در لولو غوندې ازري لولو غانی کنه په ځان نه پیږي وای دا چې لولو ته او چا خزه کوله زوی یو نو پلار ته خزه کوله چې کله خضر ته کلی دی نه دادا جلې چې ما ته نه خې ولاګه وګورم ټول جنکې لکان ګوري
هغه ول داس لی ونه دلته جلی منی والا واجب غریب شه جلی مل نا جدا لک نو ګور ملاک هم نو خو بس دالکم قامه خلانی والا پخره باندې سپورسه یو خپل شه حوله د پوشي تور نه کی چوجه ک کاګله پوشي جلی ته لګله وې دا دو ګورا جلی چې کتلې پوشي جلی ورته بیر ته والا لګله خدای دې دغه ایران کله څنګه دې چې ایران کم وې ولی وې لی ونی بچې زو ایران بچې ته کم یو بیا بل ورځ هلک تللی لی ونی د جلی لیدو ته کله چې هلک تللی د جلی لیدو ته جلی چې کتلې د پوشي هلک په خندا شو دا وګوره پلار ته چپ شلی ونی ولی خاندي نه دې ته نه خاندي وڅ خبر ده ولی خاندي غټه جلی د بریتونه لري موږ خپله میلمانه راغواړو دا چې موږ میلمانه څوک ده د یو جیک چک چک سره راځي رخسار مسکان خیر راغلی ژوندی اوسئ خوشحاله اوسئ مننه تشکر سلام تقدیم میکنم برای شما بازدین متالار بر میمانه ما تشکر میکنم از شما از ارمان جان عزیز یو چک چک ورته وکړئ رخسار جان خدای دې ژوندی لر خوشاله دارت وي چې د موسیقۍ دې لوی بهر ته چا راکش کړي غوټه دې وخوړله په لامبو وتلې په ټوب ناسته وي او کومه سندره وله چې ډېره مشهوره کړي خاندانه ایم خوکو لگی خواهم دوستش دارم خوب است چرا که هر کس میخواه که اگه بعدم باشه خوش داره و آنگای خود میباشه اولین آنگ ما کستا و یک آندانه که سابقه بود پوری والا را زیاده گله خب بله او دیگه ای کس تشویق که مرا کرده مادر جانم تشویق کرده به غیر از ایم من خودم در سینما آگاهی دارم میفهمه در سینما هستم دیگه خب بسیار خودت خپل چې دغه سندره ویل کغه دغه خپل غک د سندره ویلو په خاطر مناسب بولی او ولی نه خا او خا ستا واز نه خو زما واز ډیر خدي خدا خو واقع دی ته جلی یو وای دا معلوم شي خیر سچ په دې کې وای هغه په قاشو کې راځي کنه بله دا راته وې دغه په کور کې کوم مرغان ساتي چرګان زیات ساتي فلمرخ ساتي پتک ساتي کوتر ساتي توتیان دي ساتلې دي کله کله شیری غو دي زرکه ساتي لکه دا چرګ غلط دی چې تلې دلې دي څنګه نه زه پختنه کوم در نه کنه نه کور کې دوه دانه توتیان دي هغه می د مورجان ده ډیر نازولې دي چې کوم نو ملتوا خري هغه نو سره غږیږي بیا الله او د دې په خاطر چې واقع چې توتی ډیر ښه شه ده مخ کې ول د چرګ غل نه زه د زړونو غل مې چک چک ورته خدای دې ژوندۍ لره رښتیا به ادارته مسکان جان چې خدای نه خواسته پورس کې به څومره دروغ وي کله په دروغ ګیلای سره شوی چې بیرته خجالت شوی دې وي ولا مزاق کدم نه خیر نه ما که تاکه مجبور نشم دروغ نمیگم ما واز متفصفانه کمی دروغ میگم با زبان ما بند میشه دیگه ما دروغ نمیگم تاکه مجبور نشم ما پتا وای دل ما را کشیدی فامیل ما گفتم که میگی که نه ما تا زندگی هم شکر راست نگفتی خدای دې ژوندۍ لرم مسکان جانې دې په خاطر وې دغه سي دوستانه وې او چا وې یو ملګری نه توتی واغستو دا توتی د سه خبرې کولې چې بس ګلالي ګلالي خبرې به کولې وې بل څه ډیر وخت بعد پوښي وې دغه ملګری دې ملګری نه وځواله کغه توتی څنګه دا توتی خو دې بيخس په کور کې نشته وې خدای دې غر کې دغه خزړو چاو دې ولې ولې هغه خو ډیر خې خبرې کولې خو هم دې لپاره زړه چاو دې کړلې ونه وې نو ولې زړه چاو دې وې خزې مرته خبر نه وبد نور په اخر زړه چاو دې لار بس مسکان جان دا مسکان جان خپل پزړه د خپل خوخي هغه سندره چې ډیره د خوخيږي مخه د صفته چې ما غږ ډیر خيسته د نام خدا نو کوله چې خپل د خوخي او سندره مونته زمزمه کی ها خو ما مخ ته ستو ویل چې ما ټول سندره زما خوخيږي زما تا نه با ډیر خوخيږي چې روخه تا سندره ورو خدای راسي بیا ځان ما دې خپل چوم ته فونه وای ها اوس خو دا ټول سندره زما خپل خوخيږي خو یو بل سندره ده چې دا بل جنې د زما ډېره خوخيږي هغه بلګه غونډي زمزمه کم زکه چې زما مرای ولې نه او اول یو چا کوړ تاو کوي بیا را يم بیا را گر زم بیچارا دې کل کین کیږي نو را گزارا بیا را يم بیا را گر زم بیچارا دیکھ لیکن کیگی نورا گزارا دیکھ لیکن کیگی نورا گزارا خدای دې زړه دل را خوشاله وسی یعنی دا موږ د تیس یار معلوم شته چې بیا را يم بیا را نه دا خبره نه خدای دې زړه دل را اوریدلې چې فلمونه کې دې میو اندازه کار کړی دا تخمینا څومره فلمونه کې به کار کړی
تا به خیال بسوم رای یار از سو ما زنه پیو تا بسوم فلم کی خاله توی کړي دسه او سړی سړی کیګ نه شات خاله خنه دا سی چکور کیم کار کی خاله توی خو بس دا د سکل چې دی کی ځان ته ستړی اس نو احساسې چې ستړی یم یا نه دغه ته نرمنده وای درې فلمونه کی می کار کړي دي کم نقشونه ډیر خوخیږي مرکزی نو ها ډیر ښه زما مرکزی نشته تا درکما ها دسې فکر وکړه چې خدای نه خواسته خدای نه خواسته ته د یو پوډري سړي مېرمنې زه یو پوډري یم تا نه غواړم چې پیسې واخلم یو جارو خو راوړه چې بیا پوډري هم خو په جارو وایي ته مې په چپلقه ووه که نه د دې په خاطر که نه نو یو شل روپۍ درنه غواړم چې د خپل د پوډر په خاطر خو صحیح ده او ښځې مارک وښځې خزوی با خدای راستی کنه دادری خزوی کیه گی گور زار چاہتا ہے تا دا مور صفت کوم دا پلار صفت کوم چی تا دیر خ خلق دی اتا صفت هم کوم خیر دا پوش سی اے خزوی لگ زنه دا خیر تو بیشی لجوید تو بیشی تو گور شل نا پوی ایسی پانیس بیشی تو گور کار که غریبی که باز بیا پودر بزن شرم نداری تو کلان آدم تو را دیداشت که چی یاد بگیره قواره را کلاش سایکو ای دیرشیش سایکو ای بوتای کونیش سایکو ای کلی نکتایی سرخش ای خزی مرک تنا خو کون از بودر نو هم داتا اخبال اسم را دیر وحن لیدی او خدا تا باید کنه مرک زده ایم خو کل دختر ها میزنه تو خود تو میزنه که کلگی مردم خراب میکنی تو را دیده این مردم چیاد بگیرن او بدبخت ای خزی گونه ایتا دا پودر رای ما پودر دیر خنی ایتا پودر رو بانده گونه کسی پودر رو گوم زانتا نقصان نزوم که بتا بانده بارانو جی ولا که دکور که میازمو پیسان برو خواب دا سر برو خواب دا سر چوا امیالم از تو کرم مقبول استم تو خواره دا سایی کو چشم پد در آروان استی خزه مرد گونه ما پودر جدی گونه داتا نامالی ونه که ایتا پودر تولا دنیا لی ونه که زنده اوسئ خوشحاله اوسئ یو جهان مننه دوستانو دې په خاطر چې خبرې زیاتې نه شي یوه لنډه دمه خو نو بېرته راګرځئ موږ سره پاتې دوستانو بیا ښه راغلاست مسکان جان خدای دې ژوندۍ لره یک جهان تشکر قربانت بخیر باشی داسې کې دوستانو وای دغه سي چیرته وای لګ موږ چې ډارن سره وای خزه ته لا په والو چې خزه وای ها وای ته راوړه چې رئیس می وای سره وای چې رئیس باندې چې شي کې وای خلک داس مری دومره لا په وای ولا چې د ځنګل پاچا دو دادا دادا چې خو ژوند تور کوم راوړه چې رئیس اخر دل وسړی مزه ولې خرابه ګور سبب کونډه خو ګوري وطن خراب دو راوړه چې رئیس دې خبر مګو ورو چری ځغه سه د پوسې ځه نه د بل سره د ما په خلینو کې ډیر سر زور سړی سړی بیچاره رکت کړه پوسې او پیسې د قیبات بیرته کوټه دغه راغله چری سره خزی ول څنګه چلته وسړی لاند شولې زمری پوسې ځنګل ته ول نه زما ودرې غ صبر وکه وای خبره څه ده وای دروازې خله کې اوس په ولارد ما ته نیغ نیغ ګوري دوستانو لال بشو لونګو راځه چې رخصه سوګ راغلی او ځنی وګوره رخصار جانې موږ پرونه ته راغلی مشه ورور می لګم هغه خبرې کوي ښا زه به وسره تللی وم کنه کارونه ډیر دي خو دغه څه ته چې بیا به سره ګور ان شاء الله ورور ورور په هر ډول ورته انسان په انسان ورور دي خبره کوا درته یو چلو ښا د اشپزخانه کې د مچانه دوا خوړلې و داس تاثیر په راغله ښا سر بدل ده کدي فراش ته بزان نه پیږي دګي فراش هغه د ما ویل چې هغه ته ټیلر داسه د مسكين صاحب نه خبره درته ځم مسكين صاحب خدای دې هر کا مسکان صاحب علي وایي رخصت مسکان او مسکین خو فرق نه لري کنه دا خو یو خبره ده وا وروره مسکان او مسکین فرق لري پخته اے پخته نظر کاو کړي خدای راځي دا سب نه ده خپل جوب کې دی چوب ها ها مسکان صاحب جوب باندې در تخیرن کی ها ها زه پخته نه کوم ها مسکان صاحب نه مې دا پخته نه ده چې یعنی د ما ځواني به
څنګه خایسته ښکارېږم که نه؟ یعنې ستا ځواني خوښېږي که نه؟ تا غوندې ډېر ګوډیګکانې دي، بلکل ستا په شان دي. یاره زه درته ښایسته ښکارېږم که نه؟ ریښتیا د بدرنګې که ښایسته یې ځان ته یې ښه ښه وی وی ښه شوې بیا کوي دا کارونه ښه وروره راځه هغه ده رخسار جان دا ووایه چې څه درته پاخه کړم ښه څه پخولی شي ګوره سیټ بدل شي مخکې کښېنه مونږ خو ټول عمر بې سیټه روان یو خو ښه ګوره څه چې وایه زه ډېر لایق اشپز یم دغه پرون رانه ده که نه د میاشتې 50,000 ډالره که نه په نیویارک کې په هوټل کې ماته راکولې ما ویلې چې نه زه بلا دې واخلم نه پرېږدم همدغه ځای کې د خپلو مېلمنو ته زه خوراکونه وهلکه دروغ ورته ونه وایه کږې کږې ورته ګورې شاخه لکه چرګ چې په کوزه کې زه کتلي هو که نه وهلکه چرګ مه یادوه چې بیا ته زما اشتیا را خرابه اوس دا راته ووایه چې زما خو یوه هغه راولېده ایلۍ درته پخه کړمه څنګه ای ورورې ایلۍ یاره ایلۍ د دې ډېره خوښېږي ماته معلومات شته ده هېڅ نور پوښتنې مه کوه داسې سیده پوښتنه ورته یې پخه کړه ترخه یې پخه کړه ترخه خوږه نه دا وایه چې کومه ایلۍ درته پخه کړمه چې شی دې ویلې غوږ کې مشراغې ده څه ویلې ایلۍ ورته پخومه وایي دا خوله در باندې ماتومه ایلۍ لا تر اوسه درېیم سن مکتب کې دغه څنګه پخې ولې هغه درته نه یادومه هغه بعض خلک چې پتخه ورته وایي مرغاوۍ ورته وایي ښه اوس دا وایه چې کومه مرغاوۍ درته پخه کړمه زه مرغاوۍ نه خورم څه شی خورې چرګان خورم چرګان خورې چرګان خورې چې تاسو غټه شوې او نو خو ته داسې مانده شوې کومه کوم چرګې زه وروره زه راځم همدغه ایلۍ ورته پخه کړه زه صحیح ده زه ترخه یې پخه کړم بقراره وای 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 خر رخسار جانه چې خفه نه شي دا زمونږ د خپرونې اشپز ده چاته ایلۍ پخئ چاته پتکه چاته چرګه دغه ستا په نصیب ګیلۍ وله دا څه کوې دوستانو وایي کوم سړی بېچاره وایي په لاره روان خپل خسر کړه ته مېرمنه مخې ته او خپله شاته روان بېچاره پنډې پیشا چې دلته وایي انډیواله دا د حقوق بشر والا موټر درېدلی او سړي ته چک چک چیاره بې شک ولا چې آفرین ګل ګردنو ته غاړه کې واچه ویلې واورو خبره څه ده ویلې دا وګوره خپل منځ کې ویلي یوازینی افغان مله پیدا کړه چې دا د بشر حقوق مراتی وګوره سیاسره یې مخکې کړې خپله شاته روان ده دې ویلې نه بابا دې ته خو مې نه ده مخکې کړې وایي ولې څه شته دې مخکې کړې وای بابا د ورځې دې وطن کې سلسل بمونه اوري الوزي مالګه خامخا بم والو چې دا خپله پکې لاړه ځي لاړ به شو رخسار جانې ته رخسار جانې کله دې خدای ناخواسته د مکر ژړا کړې ده جړې به جړې ژړې بیا ډې بېرته چې داسې ژړاګانې کله کړي نه خیر نه د مکر ګیران خو هیڅ وخت کس نه میکنه اقلا اکشن اکټنګ کړی ما خو اکټنګ چرا که مکر از سره کس میخوایی که او بفهم سر ببینه متوجه شو با خودت که اینه ما گیران داره ما مگم در فیلم کس براستی هم وقت زندگی رو بیان میکنه که باید در خانه مشکلات میباشه در یک شهر در یک فامیل دیگه بخیر اگر بخیر زندگی بود بله بعد از عروسی خواه دل خودت کجاست که کدام جا چکر زده بریم خواه لکه چیر تا لخیر چکر تا لارشو فعلا خواهد با روسی تصمیم من نیست که ما روسی کنم یا نکنم امان بچه کرده همون ساتم مسلات چی حالا و نازیده پاچه رو بر بزنیم حالا سعی که تنها خود تو مهم نیستی حالا تو سعیش تصمیم نداری من خدا رو برو کار تنگو دیگر بدا بیرون نزنی که دشمندار میشی الله سعیش خوصه خب او رو کلی میفاه که مزاق میگرد بله بله خب امخ کدی اولی چه واقع چې رخسار جانه ډېر ښه غږ هم لري او مخکې دې خپل د غږ خپله صفت وکړه لاړ به شو یو دوه ټپې به وګوږئ تا زړی ما پیشتر به تان گفتم نه گفتم ما ګلون ممریات کردیم از او خاطر ما یک کمک را گفتم دیگه به مزرعت تو گوش تا گلون تا گفتی بله ما باز گوش خدا تو کمکش تو به مشنوی دیگه ما ما خودت هستی ها خدای دې ژوندۍ لره خوشاله وسی دا چې ټپې دې ونکړلې بله یو نازک زمزمه ها یعنی باز ټپې به ازر ته وایم ها کدام از انگای خود؟ آه دلت از خدا میکنی از مرا میکنی آه تو کجا خواندن خواندی؟ وای چی میگی بلی از خدا مرا داشت پس خانه وقتی که بیکار باشم بازم میخوام خواه اگه ما درو میگن مایکل پرسوان کو جکسن آل مردست خو باش که تو نبری بود از اون معلومات میشنی؟ تو حالا زنده پرسوان کنی از مرده؟ نه تو کجا یادواری از میکنی؟ لا نوشی در زمزمه وقت در رخسار جان نشی در زمزمه کدام زمزمه از انگای دل خوده دل خیلی مشکل پما مینا سترګې دی سرې دی
بیگاد دی جړل دینا پما مینا پما مینا نو سرګی دسر دی بیگاد دی جړل دینا پما مینا پما مینا روزار جانو به وقتی دیگر ما پیشتر بردان گفتم چون که ما گلون ممالیات کردیم زیاف نمیتانم ما نه به واقع چی رخصار جان خدای دی جوانده لره خوشحال وزی رخصار جان سو کلا نولی چکلا اونر تر آغلی خواه دیر اگرانه بختانه تقریبا شای سال میشه که ما در سینما هستم خب در مدت از شای سال سی سال میشه که ما در اونر آمدیم خب دیگر مکمل که جمع کنی شپاگ دری کالا خب بخیر وقتی که عروسیت شوه بله سعیش انشالله اگه خداوند ستاره ما را بجنگانه باز آهنگ استابرو را کی خواهان؟ امی تو شادگلا میمانی میگم بخوان دیگه کی را کی می؟ تو شادگلا ما بخوانم؟ آخو تو نمیتونی؟ شاید من دیگه کس میبشه خود تو را بخواندن میخوایی ما باید مار دیوانه که دیگه چی شدی؟ باز اینی آهنگ سعی که بخوانم ما بسیار خوش میگم و بسم الله قدم را وقل شایسته نبکی وی وی خدای دی جوانده ایلارا خوشحال و صرف سر جانی دا چکا دوستان رو کم سره بیچاره دغسی خدای پاک دی روخ سر جانه تا خوشحال جوند ورکی چه هر چه تا خدای پاک سوره و جنگ و انشاءالله عمل تا با دیر خوشحال جوند ولری دا چکا دغسی وی کم سره بیچاره پلا روان چه قرد و باران شوه دیر سخت تیاره دا رو را کمزی که خپا خواهی دلی و سره غلاز را دلی کالی دا زیان پول پا چکل و ککل پکر شوی رو را بیچاره ماسی پا چکل و ککل پکر کور تر آغلی را چلانه و ده خزی دغسی و زور را خزن آسته ده چکه دلی دی بوشی ای خدای دی غر کپ دی کار دا بیادر بانده چیه شوی اه بابا عجیبه خبری که روان و بلار که خوب پا چکل و که ولویدم نگوری نو اللہ دی زوانی مرکا دې سړي ورته کتلي وای د لیوانې لور ورته قرآن چې ما سترګې درلودلې نو تا سره مواده کوم لاړ به شو ښه په تازه میوو کې د چې خوښېږي شلغم که کدو نه هم مې خوښېږي و د ژوند کومه جالبه خاطره کومه ټوکه در سره شته خپرون ته یاره خاطرې خو ډېرې دي هغه خاطره وویل چې فکر دي هغه هوټل کې چې ډوډۍ وخوره بیا پیسې تا ورکړي نه هغه خو ته وایې چې پیسې مې تا وتښتولې کما خاطره دسی خاطری دي چې هغه تلویزیون کې څوک ویلی نشي ها یعنی ډېر والله چې دا لکه ما او زما د برادر افشا کوي دی په خاطر دا لکه ما غوندي دا نوکان دي ها په ناخون کې نشي که په غاخونو باندې خپل تولیدات نه کوي باندې یو سونه سیز خراش یو کما چې پوشي وای چې څنګه دا و چې راځي سو شو کار ته باندې لکه چې معلومات درته وشي ها دوستانو دې په خاطر چې په خبرو باندې زیات اخوادی خوانو شو یو سندره به واورو درو سار جانې خو یو لنډه د مخلو بیرته راګرځي مونږ سره پاتې شي دوستانو بیا خره اخلاص بسو لخپل خپل سندرغاله ته دا چې کومه توفه مونږ ته راوړي مسکان جانې چې شه راوړي لیدونکو ته میلمانو ته چې ته راغلي دي تالار ته دا سټیج په مخ کې او دې په خدمت کې د بلا دی واخلم مېک درا واخله رخصال جانې دغه ته بلا دالی مېتمان You didn't
سر جان خدای د ژوندۍ لره خوشاله اوسې په واقع چې دا خپل غږ او دا خپل سندره زما ایس نه معلومېده پوه شي چې په دا غږ وزي د خولې نه که د چرۍ ساجمې بادېږي ولې هر طرف نه مرغۍ تویدل یو چک چک ورته به وکوي دا ځکه دوستانو لکه ما غوندې یو شاله هلک د یو جلۍ رو په بازار کې ولیدله جلۍ چې په بازار کې ولیدله وروره په دې وخت کې دا نور پسې روان ده اجلی ویل څه شی دی خدای دې ځواني مه کوه ډېره خبرې مه کوه نه هغه خبره نه ده که نه ولا چې ما ډېره لیدلې نو دوی هلک غوښتل چې دوی سره خبره وکړي او جلۍ سر ته پوه شي عقب شیشه کې م نه کتل لکه اوس چې اسما جانه ماته نه ګوري وروره بس دوی ورته ویلې اجلی ورته ویلې وبخه زه ډاکټر یم هلک ویلې او زه وایم که نه په خدای یو وخت تا زه البته مریض یم شفاخانه کې دومره دواګانې دي ما ته چې را کړي دي دا څومره ډاکټران چې را کړي دي جوړ کړی ولا تا به تو ګولۍ جوړ کړم هغې ویل وبخه لیونۍ یم ولې وای زه د انسانانو ډاکټر نه یم د حیواناتو ډاکټر یم دغسې بیا وویل چا چاره پوښتنه وکړه چې وروره څو زامن لري هغې ویل شکر درې دانې ویل څه کاره دي ویل هغه یو چې دا انجینر ده وایي هغه بل چې دا ډاکټر ده هغه بل شکر الحمدلله هغه غل ده هغه سړي ویل دا څه لیونۍ هغه انجینر او ډاکټر هېڅ قصه کې نه شو لیو دا غل باندې دې شکر وباسه هغه ویل عجیبه خبرې کې سړي ویل ویلې وی لیونۍ ولا چې دا نه وی دا نور به دوله کې لاسه پړول دغسې کوم سړی راغلی بېچاره لکه ما غوندې ساده کلیوال سړی دوبۍ ته تللی کوم ملګري سره نو ملګري سره هوټل کې ناست ده هوټل کې چې کله ناست ده دې وخت کې دې بل ملګري ته ویلې یو خبر ته کوم که نه دا ژبه هم ښه شی دا لسانس چې خلک یاد کړي که نه هر ژبه باید سړی یاد ولري اوس ما وګوره څومره وخت مې تېر کړی اردیانو کې خو ښې ژبې مې یاد کړي دي هغه ویل ځکه نه بیا هوټل کې ډوډۍ راوغواړه چې وی خورو سړي غږ کړی څه شوې هلته چالو بس انډیوال دغه دغه ورته ګارسون ورته کچالو را وړي دي بیا غږ کړی الپیاز دغه ده چې پیاز ورته راغلي بیا غږ کړی البرانچ دغه ده چې وریځې ورته راغلي دي هغه ملګري ته ویلې ودرېده زه به څومره ښه شی ده هغه د هوټل شاګرد دا ګرځېده کښېنه خدای د غر کوي ولې
وای شکر و باز اجداد افغانی بین خدا و خدا که چادر تایش امروز ولی خدا نخواسته خدا نخواسته یعنی وی تو بخدا خدا خواسته داد چه بذم خدا نخواسته که کلا سپینگیری یا سوپ مخور خلق کنه تاس کراز خاصګاری تر اولیګم دا دې پسخه خورته په خو یو خبیل خبره ده نور ته چی په خوې بوتان کې مرچکی اچو بوتان کې مرچک کم بخور اغله دی په غیر لاړ شي بیا موږ قسمت نه لرو دا څو ژوندې چې رخصت ځان خدای دې ژوندې لره دا راته وی چې د چی مسابقه را سره کې د خندا د ژړا کده نه راځه ستا کار دې د کوم یو نه خندا کیم تا تکړې جړه کی جړه کیم ته زه جړه وکړم زه وله جړه کیم څنګه جړه ته جړه ته جړه زه به تاسو یو جړه مسابقه ده کنه زه تاسو یو جړه دې تا جړه کوم چې بزیر دک بم یوسو دانی پیاز راو رہی چې دا ما کی نه ته جړه نه چې خو دې رواني خدای نه غسا اوس به ګورې چې به په مخ رواني نه د څه نه د جړه سي د ټوکو جړه دغه ځاړه نازک ځاړه کیانی نه جاړي ها خا بیا و خاندې دجنه کی خاندې خو دا خاندې څنګه خاندو خاندې ته خاندې بخلا بس باندې که خلا دې چې مچان کور جوړ کړه خدای دې ژوندۍ لره خوشاله اوسې خدای نه خواسته و غرونه دې مزګي کلا مخامخ کنه روانه آشپز خانی ته غار کې وای نه لګیدلې د مخ او دې کتلې کنه په ډاره شوی وږي نک هغه کوم د ورځ د سکیږي چې ته خوب تراشي زموږه بس چې تا وګوري بیا د سدار کیږي وای خدای دې ما ته خوب ته نه راوړي خا چې ورځ کې د سینمونه شپې خوب کې بسنګ نمونه خا خدای دې ژوندې لره خوشاله اوسې واقع چې کی تا دې تا هټ په نړۍ ستونی می تا ول عملیات کړې کنه bale bale او مال چې ما غوګه عملیات کړې وای بلا شو زبرته درې ټپې وکم bale نه ها وای dang dang ding dang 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 we zed jode ke khul khari no murta de waya chi luge dirta kavila we zal pe di shata wala mulle no zama dagra to ko de دوستانو دې په خاطر چې لونګو راغلم خوالک دا څنګه به تکاله چې دا یې نه پخېږي دغه کومه فلم پر پوښ کړو چشې ما دوه خبرې کولې دا خبرې چې دوه مړې دي خوړلې ته خو دې مونږه ګډه چې ګيره یاره خو دا خوړل په اړه اوري هغه مرته پرې کې پرګي کوټه مرته خړ خړ ګوري خوړې کنه خرو خو به صبر وکړ زه مې مخې ویلې مسکان جان دې خبرونه به بعد خرو دا راته وې دا چې شي کوي ما دوه خبرې کولې یاره دوه خبرې دې وکړه خو دوه قدم نور مخې نه ځي اول دا چې کرمې دا غېلې اړه ولا اولاله مې کړل و نه ویلې دا ما خا نو په دې اړه لې دوه راته ویلې چې ګوره چې مسکان د کلور غلی نه ورته وای چې ما ته وایي دې سندرا سنځمک اته من اخري خواهش به کړی درنه ام دغه اخري هله و مرحوم دې په بدل تر تا او بل خبره مې دا ده کنه چې د دغه یلی وخه دومره کرا کړه دومره سخت ده چې بس بخارو نه ورکو نه بخیږي ولا کې د ناټو په ځاکونو په خکه وا دا زه بابا یا دې مسکان سره یا وای کنه کنه مسکان دې و مسکان یا پخته غوتره لره ولکه اوس په نوبت کنه صبر شه دا شپاس د مستان مخ دا خو څه کار شو ستر خبيه تبا ز مشکلات لره وکنه شرب کړه د استاد په مخ خبره مکو کنه خا خا ډیرو په کاسه تا کاسه لګي خو نو څنګه په خبره ورور راځو څنګه په خبره بل خبره دا چې دا غو خډه رکړه کده کنه نو ما ویلې ک یو کپنا سوار ور راځي دا زما ډیره په خوانی تجربه ده هو په دې زیلاند کې به مې کلا کلا کولا پاسې کمل پاسې کا نه سوار ور راځو یو مختار لرم بیا یو مختار دي خو ودري کا دا چې چې کا ودري دا ما کوم چې چې ودري یو مختار لرم کنه دا اش پدې مش پدې کې مشه ځان کړل کنه
موتا چې یو پرنټ شو کنه یو انډیوالان شو دا چې پرنټ انډیوالا ملګری کنه خای مونږه خاریو بوله چې خو مونږه کیروره خا سیدا خو زی با بختره رما کچې ته ما دوړه سندره یو وی کنه یو سو په افغانستان کې دمرې دن کې لري کنه او بیا کدا سندره مې یو ځای وې نړیوالا بش نړیوالا واو رخسار جانې بله خدای وکړي چې موږ نه په خبرونه کې 20 دقیقې خوشاله شوي دا څه کوي یو ملګری بل ملګری ته وایي وروره وایي ها ورو ته ویل چې وایي وروره لاړ شه سودا راوړه ولي وایي زه سودا راوړه خلاص بېرته راغلی سړی کور ته ښځې ته ویلي ښځې وایي وایي ځان حمده کړه وایي ولي وایي دغسې یو مېلمه مې را روان دی ملګری مې ته ډېر سخت پوه شي ګور جر شی برابر کړه ښځې ویل الله د ځواني مرګ خدای دې سر تیر کړه د خدای په کار کړه کړسې په دې کار دی ته خو ګورې دا کور مې جاړو کړی نه ده یخچال وګوره ګډوډ هر شی خراب نه بورسته نه ګوله شته او تا مېلمه راوړی ده هغې ویل د لیونۍ لور همدې دپاره مې راوړی ده کنه ولي وایي هغه د لیونۍ زوی وایي چې زه سبا ښځه کوم لاړ به شو دوستانو د ورځې څو ملنګانو ته د خدای په رضا خیرات وایې کوې څومره راځي لکه څومره چې خیرات خورانه دي تورته خیرات ورکوې څوک ته ډوډۍ ورکوو څوک ته پیسې ورکوو څوک ته وړه ورکوو څوک ته وریجې ورکوو دغه ته اوس ګوره واښه چې سخا ډېر ښه شی ده د سخا په خاطر به یو چک چک وکړو داسې فکر وکړه چې زه یو ملنګ یم تا ته راغلم تا نه خیرات غواړم که تا زړه یي څه غواړی نو ته اوس وګوره که نه ای بی بی جان په نامې خدای که د جیبې ترشې باشي یا د پاکستان مرمې ته بسیار خراب خراب هستم چرا کار نمی کنی؟ کار می کنم ده خانه خمیر می کنم هر شای می کنم اون رو باید اصف بکنی ده بیرو چرا کار نمی کنی ده بیرو نمی کنم موتل مام تیل ندار ای تو کوی اگشتار دمی موبایل بته ده فیسبوک کار کسی بخوای که کمک کنو که ده تو می کنه خو سعیز خیر اگه خیرات نمی دی اگه زمزمه خو کن خواه اصلی تو پسی زمزمه و ده بدی خواه یا چک چک ورته وکړو دوستان جان ته خدای دې ژوندۍ لره مسکان جان یو جهان مننه یې موږ خپرونه ته راغلی موږ خپرونه دې ښکلې کړه دوستانو زوی یوه لنډه دمه خلو بېرته راګرځوي موږ سره پاتې شئ دوستانو بیا ښه راغلاست دا څنګه دوستانو وای دی او چا د کمسړی بیچاره د خزي موټر ورکسوي موټر ورکسوي او خزي دړل چولا دا موټر پیدا نسی دا ورس خضر باندې تو رش پکم خدای دې ځواني مرکا مارته نو چلته احمد راوا ا سړی ولې اله ونه نو چوس ورکسوي خدای به پیدا کی ورخطا کی کوم زه ته کو تلار سه خزي کو تلې گلی پویسی یو لزق عبادت بیرته خاوند تر څنګه ولې هالو اوري وای هو اورما وای راځه موټر دې پیدا سو دغه خزه په خوشحالي خوشحالي بیرته راغله دا چکه له موټر ته نه ځخه پړنګ په زړه شو خدای دې ځواني برکه نه غي ما موټر نه ده نه پکې کلاش ته نه پکې برکس ته نه پکې پښه گیر ته ده دا ته ما نه ده بل چا ده ا مې دې ټی لکړې وای لره دلی وای لوري وای ولی وای هغه په مخ کې شټ کیته شاته نه استای لار بشو د خپل ګرانې سندرغاړې نه دی په خاص جوګه ډیره خاص سندرې ویلې یو جهان مننه اخري پیغام به ته نه واورو چ خپل لیدونکو ته خپل ها خلکو ته جدي غغوري اغه ته سو ویل لري او بل یو پختنه وته دا کوچی د بلاد وخت نه خبرون ته راغلی سمره خوشاله سولي او سمره دی خوخه شوله تشکر از شما تشکر از تلویزیون زیبا شمشاد که ما را اینجا خاص از شما هم تشکر می کنیم دیگه بسیار یک برنامه خوب است خوش شدیم یک سات وارم غمای ما دل ما رفت دیگه ما آخری ما اینمی است که خداوند در وطن ما امن بیاره سوله بیاره این فساد ها که هست نمیخواییم که تو باشه که باز مسافر شیم همیشه باید از یکی باشیم نیک تید باشیم بشک یو بل چک چک مرداو بی نو که تا اجازه چه منگ لار شو خپل دقا تنزی دالی تا سداری کو ولی نه اپنا دپنا راجه کنه هره دیخوا دلته څنګه راځم یا
چوکی ناشو لو سهرا تر ما خاما ریاست کارگرا ندا سنگا دالت چوکی ناشو لو سهرا تر ما خاما ریاست کارگرا ندا سنگا دالت ریاست کارگرا ندا سنگا دالت کباب یا موسی خان زوروی تا تو جیبو نامو بیشان زوروی مزدوری نشتا مایوس لار شو تر مکانا ریاست کارگرا ندا سنگا دالت پچو که ناسو لو سهارا تر مخاما ریاست کارگرا ندا سنگا دالت ریاست کارگرا ندا سنگا دالت ریاست کارگران